مرحوم جو آئی ملکن آقا سرفرستو او دا مخدوم کردار ادا کرے نو دا خادم کردار ادا کرو آقا دا مدارس و خادم دا خانکا خادم دا علماء کرام و خادم دا طلباء و دا قراء و دا حفاظ و خادم دا علماء کرام و خادم دا غیب برکت سرا پا دیز لک جوائی زبردست چکم منو ترکی اکرل و جماع دا ترکی لار با نگامدن شو او بیا غی خپل بچه مولانا سلمان ترسیل سیف که دا نازم عمومی جوائی ملکن دا جماعت مکمل وقف کرده دا غی دا زنگدن سلگیم باقی دا دا علماء کرام و پا جماعت که دا نیکان و صالحان دا بزرگان و پا جماعت که دا غی دا زنگدن سلگیم انشاءاللہ چه دا مرحوم خبر نه چکله الله پاک پاسین دو علماء په جماعت کې به پاسیه نو ان شاء الله دی علماء سره حاجی صاحب چری تعلق نیکانو خلق سره د شیرګړ د محترم بابا حاجی صاحب سره مولانا قاسم صاحب سره انتهایی محبت او کریم پروردگار بوله ان شاء الله دا قبر دا زندگی زمو د حاجی فقیر باز خان الله پاک دی قبر د انوار وړک داغي تعلق د علماء سره د نیکانو سره د بزرګانو سره حضور مبارک فرمائی المرء مع من احب قیامت پورز با هر سوک دا آغا چا پسف کی ودری گو دا غی سر بی تعلق و ناس دا ولاری شای چه دنیا کی چا سر محبت ساتھ لید نو دنیا کی دا جی سر محبت دا چا سر ہو دا اللہ دا آغا نیکان و بندگان و سر دن پا دی نزدی علاقہ کی زمان گستاد محترم حضرت محترم سر دا شرگر دا یو لوی بزرگ و لوی ولی دا خدای تیر شوید او داغی زنده کرامت تا دی دا تاسو چه دل تا سمر مولیانی نی دا طول داغی کرامت ده دا داغی شان او داغی لویواله ده کنه دا سمر علماء چه تاسو نی دا طول و نسبت آقا دا شرگر محتمیم سب تا کی گی تا فیرباز اجی سب دا شرگر دا محتمیم سب موریدو داغی محبو داغی سر تعلق و ناستوا دا آقا علماء سر چکم خلق آقا دا خپل زمانه لوی علماء لوی اولیاء و لوی بزرگان تر شوی دی ان شاء الله دا قیامت پورز باندې هم زمون دادا الله نه 100% امید ده چې الله پاک به دا علماء سره راپورته کوي دا علماء په صف کې به ودرای دا نیکان او بزرگان په صف کې به ودرای او آخري خبره واوري هغه آخري خبره دادا حدیث مبارک کی راضی دا قیامت پورز با الله جل جلاله د شفاعت اجازت ورکړي حافظ ته خپل اجازت ورکړي شهید تب خپل ورکی اجی صاحب تب خپل ورکی معصوم تب خپل ورکی خو عالم ته چې کوم د شفاعت اجازت ورکی نو حدیث مبارک کی راضی حضور علیہ السلام فرمای د اسمان د ستورو په مقدار به الله یو عالم ته د شفاعت اجازت ورکی چې زما د دین عالم د ستورو په مقدار باندې د خپل محبینو د خپل تعلقدارو د خپل شاګردانو د مقتدیانو د خادمانو وغیرہ چې څومره تاسو سره نسبت لرونکو داغه ټولو خلکو شفاعتو کا او داغه خلک د خپل شفاعت په وجه جهنم نه روبس او جنت ته بوزا نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لټون لاول خو زو د میډیا د مرګرو او خصوصا دلته چې نن زموږ سمنه ملمانه راغلی وو د جمعیت علما اسلام ورکران کارکران مشران راغلی وو د دې علاقې خلکو او خصوصا زما د مریخي القوم اتحاد مشران او د دې ځګي د سلورو قومونو مشران چې هغوی نن دلته راغلي او زموږ سره په دې پروګرام کې شرکت وکړو د نننۍ پروګرام چې کوم دی زموږ د والد محترم جناب حاجی فقیر باز خان مرحوم کلیزه وه چې پایه کې د دې علاقې پښتانه خلک ټول شرکت وکړو علماء کرامو شرکت وکړو او سومنم چې دلته خلکو کو هغه سیاسي خلکو کو غیر سیاسي خلکو دلته راغله زمون به د غم کې چې کوم دی هغوی زموږ سره شرکت وکړو نو د ټول ناول خدای چې دا هغوی خپل برکت و
ځکه چې هغوی دلته د علاقې لپاره خپل خدمات دي، د هغوی د والد صاحب، د هغوی د خاندان دلته خدمات دي. نو زه د خپل د خاندان د طرفه، د خپلو وروڼو د طرفه، ټولو مشرانو د زړه د کومې نه شکریه ادا کوم چې هغوی نن دلته راغله او زموږ سره په دې غم کې شریک شو.